د افغانستان اسلامي مره افغانستان کې د دیشټلې د فعالیتونو په اړه د والستري جورنال راپور خبرګون خوتلای دی په دغه راپور کې ویل شوې د هغواد په شمال کې د تیر حکومت یو شمیر جاسوسان د طالبانو په اړتې د جګړې لپاره د دیش خورا ساندلې سره یو ځای شوې دي خو اسلامي مره بیا د راپور ته خبرګون کوي چې د هيڅو کمزوري ډله د فعالیت او جلبو جذب ظرفیت نه لري د طالبانو یو وین بلال کریمی شمشاد سره په خبرو کې ویلي چې د اسلامی مراد کشفي او خبرارتي اورګانو ترجدي څارلاندي دا او په هېتځای کې به د فعالیت موقع ورنکړي د دیش په نوم په ديده په افغانستان کې په خاره ډول نشته او نه هم په افغانستان کې د جلب او جذب ظرفیت لري دوی چې د افغانستان په هر ځای کې تحرکات کوي زپل کې یو لمنځبه وړل کېږي دواشې جنرال راپور کې د تیرو حکومت د سرتیرو یادونه هم شوه چې یو شمېر کسان یې د داعش د لسريوځې شوي خو شننونکې بیا په دې باور دي چې د تیرو حکومت پوزي مامورین به هیڅکله د داعش د لسريوځې نشي دوی ټینګار کوي چې طالبان د رسمت پیژندنی لپاره د نړیوال ټولنې او افغانانو سره خپل دریځ نرم کړي زپ دې مطمئنین او ټوله هوډوالت dotorg.com چې هیڅکله د افغان مليځ وكونه د داعش د لسريوځې کشي اماغه دی پوخوانی شورا ای نظر جمعیت تنظیم نظامی افسران او سربازان د دی هواد هغه میلیمن نتیز وکنه په ورته حال کې ځینی نور بیا له طالبانو وړي چې د خپل لیکو د پیا ورتیا لپاره دی د افغانستان کډرونه نه ځای کوي او د تیره حکومت پوزیان او ته هم ځای ورکړي تر څو نور ډلو سره یو ځای کېدو ته ځړه نه کړي دویراولي د افغانستان په ګټه ده د افغانستان د مزکني بشپکتیا د ساتنه پاکل ده او بل دا چې د بیا ډیر خزیری د افغانستان خلک او نړیوال به هم په دوی خپل اعتبار زیات کی اسلامي امارات د داعش خراسان د خپل ځواکونو پر وړاندې کمزوري بللې او زیاتویچ هر اورز د ډی لسکونه کسان نه ولیکي او تسلیمي کی خو په تیر دوه میاشه کې پر کابل هوای ډګر سربېره کوندوز او کندهار ولاتونکي پرشل منسکون کو د دایشتل خلاص تروبریدونو چې پر, پر محالې لسکونه کسانو تمرجبلا وختې اندخنې پیدا کړی چې دا ډله به وساني حکومت صوبا ته پرنيګتي